السلام علیکم، زیم تاسو ربیت خان ملګرو دې سیټه به تاسو ته ښکاري. د افغانستان د کرکټ لوبغاړی یعنی بالر راځئ د دې دا خبرې په تاسو باندې اورمه. نو زه راځم بیا سپی وروسته خپلې خبرې کوم. راځئ دا ویډیو ګورو. بیرغ راوړی دی، دا مونږ ته یو مثبت انرژي راکوي چې مونږ دلته خپل بیرغ ګورو او خپل مینوال ګورو چې دلته مونږ تشویق کوي. نو زمونږ هر پلیئر ډېر خوشحاله کېږي د درنګ بیرغ سره. نو وکیل مونږ ډېر خوشحاله یو او ډېر کانفیډنس سره بالینګ کوو په ګراؤنډ کې چې مونږ کله د خپل مینوال ګورو، خپل سپورټر ګورو، فینس ګورو. هم امید لرم چې ویډیو به تاسو کتي د موجب او خوند او مزه به هم تېخیستې وي. دا شار شان ویډیو راته مخې ته راغله د موجبو مال چې ساس هم شریکه کوم. نو زمونږ دا چینل هم اوسه سبسکرایب کوي چې تاسو ته په ټیم ټیم داسې ویډیوګانې ملاویږي. او اوس ماته اجازت راکوي د بلې ویډیو پورې. ته الله په امان.